ګرانو کتونکو سلامونه کوم. علب خان شرپوش تاسو په خدمت کې حاضر دی. نننی پروګرام کې خبرې اترې کوو په امنامان باندې. په ټوله پښتونخوا کې امنامان حالت چې کوم دی هغه ډېر زیات کړکېچن شوي دی. د دې نه مخکې ما یو پروګرام وکړو. پروګرام ما په بټخیله کې وکړو چې په بټخیله کې 3 بجې 2 موټرسایکل سواره راځي او د ریسکیو د دفتر مخې ته یو کاروباري شخص ولي. نن زمونږ په عمرزو کې غلاګانې خو داسې عام شوي دي. یو کس چې کوم دی هغه جوبل کړی دی. آی روز چې کوم دی نو صورتحال ډېر بدخالۍ طرف ته روان دي. د شپارس نه او د پیسو نه بغیر کار کول ډېره زیاته ګرانه شوې ده. ډېر چپ پاتې شو. خو اوس خبره د شپ نه وتلې ده ځکه چې زموږ په سر راله. چونکې څومره چې ګراني زیاتېږي نو بدامني به هم زیاتېږي. خو چې د پولیس کوم کردار دی نو هغه کردار نه مطمئن نه یو. په دې باندې زما سره په څنګ کې موجود دی خالد بختیار خان ډوکیاټ عمرزی. هغوی سره پرې خبرې اترې کوو ځکه چې په دې باندې نظر ساتي. خالد خان ډېره زیاته مننه کوم د وخت راکولو. خالد خان څه نظر ساتي د صورتحال ته په کوم نظر ګورئ؟ نحمده ونصلي علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. علب خان اروره اول تا ته او بیا زمونږ کتونکو اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. علب خان اروره د نن سار چې دا کومه پیښه راغلې ده د کولاډن په دې روډ باندې دا خو ډېره زیاته افسوسناک واقعه ده. او بلکې که موږ مجموعي حالات وګورو نو مطلب دا د دې نه یو ورځ دوه مخکې مطلب هلته هغه غونډه کړکړه کې چې دی دغه شوی دی فایرنګ شوی او پولیس والا هم پې دغه شو 400 کې نور هم داسې حالات خراب دي. خو دا کم حالات چې دا راغې سار خلک ډیوټۍ له راځي دی ورته ناست دي لکه د پولیس والا سم چیکینګ دی. غلاګانې شروع دي تا نه په رڼا ورځ د نه سار کې ته ډیوټۍ له ځې او تا نه هر څه والي پیسې والي د نه موبایل د نه والي او تیر په هیر اوس یې د باندې ډزو مو کو نو دا خو ډېر دغه دی. دا زما هغه کم علاقه کو خیال تا کړي و هلته چې هغه مړی شوی ده هلته زما ګاڼی د هغې نه ورم چاوړی دی نور هم ترې دغه وړي دي. ما پولیس ته کمپلینټ کړی خو بس پرېږده بس خبره دا ده چې بس ورته دې وکړو ستا خبره چې څنګه تا خلاصه کړه چې نه دی شپارسي شپارس سره به د غم کې د هغې به غم کې ګنې لا به پولیټیکل کس ته لا به افسر ته غم کې ګنې نور الله الله خیر دی. خو دا به کېږي څه حل ډېر زیات خراب روان دی. ستاسو په دغه خلې څه دي؟ علب خان ارور دا ته مایوسه زه مایوسه ما ستا نه اورېدل کېږي زما نه اورېدل کېږي عام ولس په لګښت څه دې دپاره علب خان اروره دا دی چې انتظامیه به د کلي کم زاړه کسان دي خان خوانین دي لا د مطلب اثر وسوک والا کس دی دغه دی چې خپله د حقیقي دا نه چې غلط سړي هغه سر نه اعتماد کې واله ځان سره وته چې بیس داسې علاقه دا ستا ده مزه د انفارمیشن در کومه خو د دې دا مطلب نه چې ته واپس هغه بل ته ورسې د دې کار دام دی پولیس یې سمولی شي و چې کوي خو که ته انفارمیشن ورکې نو هغه بل کس ته ورسي کو خیال دې کړي تا هغه څه مخکې ورځې په هغه یو دغه باندې انټرویو هم کړی وه نو هغه څه چلو کو الټی ورته ته ټارګېټ کړئ. زه ټارګېټ کړم لکه داسې لکه اوس راز بازم لکه پولیس او د ولس ترمنځ فاصله ده اعتماد د بخالیږي. زه ورته څنګه ووایم چې پلانکي ځای کې دا اسپروش او د سودخورو د دې خلاف خو زه کولو لګېم خو چې دلته خبرو کې نو قسم به م ورکوي چې ما به ورته نه یادوي غریخه دشمني د لګوري پلانکي د لخ ده نو دا به معاشره څنګه سمیږي. مخکې به ورته ووایه د دې نه مخکې د انګریز ټایم کې د وخت کې سیسر به یې ورته وي دا عمدي پولیس د ججانو خپل مخبران ساتلي هم د عام کسانو کې چې کلي کې به غلاو شوه لاسبه شو اب یې راوغوښتو هغه ته به یې سیسر وي باقاعده هغه به د حکومت نماینده دغه کېدو څنګه چې ستا د سپیشل برانچ والا لا ته ورته عیسائی والا لا نور دغه کسان وی داسې به همدې عوامو کې ابرال هغې به ورته تصدیق وکړو چې جي دا پلان کې اغلا دا پلان کې مړې دا شي شوي دي پولیس سره تعاونو. نن د پولیس د بده د مرغه مطلب دا دی ټول داسې نه دي خو څه پکې داسې دي چې یاره هغه تا ته ښه پته ده نو که ته ورته الو وې نو څه کوي ښایي دې ورته. خو خالد بختیار خان لکه تاسو هم یو قانوندان یو په دې کې ډېر خلک د قانون نه ګیله کوي عدلیې نه څنګه چې تاسو مثال ورکړه نن سبا ججان خو راپاسي نه یاره هغې کې بیا وکیل هم چې کوم دی هغه مقدمو ته ډېر توجه ورکوي چې هغه مقدمه د علاقې دپاره ناسوري. علب خانه همدغه روره ستا دا ووایي ټیک وی چې نن سبا ګراني جوړه شوې ده کمزورې وکیل هم نیسي نو ډېره خرچه دي کېږي. ایون که ته د عمرزو نه مطلب زمونږ د ځای نه ځې 400 پورې قچرۍ هم هغه ځای کې نو د کمزورې سړي دپاره ځان له خبره اوړه نشي پیدا کولی نو هغه به مقدمې او دغه به څوکي دا د ټیک وی د قانون امپلیمنټیشن نشته څه ته عمل درآمد پې نشته ګنې بهترین قانون دی دا یو ستا سپی نه دی دا په 10,000 کسانو طاقت یې دله ورکړی
دی په 10,000 باندې د ډیوټي ده 400 کې 1600 1600 پولیس دی دې کې څه وی آی پی سری دي څه په دفترو کې دي او بار په مارکیټ چې کوم پولیس دي ناغه 11-1200 دي همداسې ده دا دي او تقریبا زمونږ 17 لکه رجسټر آبادي دي نه خو بیا دغه د خو چې څه دي رجسټر کړی نو 17 لک 16 لک دا ستا آبادي د رجسټر ده هغه د 20 نه وړېدلې ده خو چې کم رجسټر ستا آبادي ده منم خو دا خو مین روډونه د اشاره دي لکه د مرزو سره په کم فاصله کې باندې ده مونږ سره خپل یاره پیدا شو 2 لاس 2 خپې ګرځو اوس په مجبورن ځان سره ټوپک او ماشره او ځان سره به کسان ګرځي چې ته د سارې د ډیوټۍ نه نشي راتلی رڼا لګېدلې ده یو سړی ماشوم به سکول ته راځي څوک په ډیوټۍ له راځي او په هغه د حل وشي نو دا به څه لار کي ډېره زیاته مننه کوم خالد خان ډېرې مهمې ګټورې خبرې هم راسره وکړې ګرانو کتونکو خپل احتیاط په خپل یقیني کې د سر ټوپۍ هم در تختی خلک هم نهر شوي دي او بل دلته کې د قانون چې کوم عملداري ده هغه په نظر نه راځي دلته کې راز باز ویلی نشي څنګه چې خالد خان اشاره ورکړله حقیقت دی ما سره داسې شوي چونکې زه په دغې باندې خبره اتره کوم چې زه یو ځای کې کینم پاسم زما د یو کار سره څه کار دی چې یو پولیس والا دومره سوچ نه کوي چې زما په هغې کې څه کار نشته ته زما والي ورکې نو لکه ته زما واله په کم دغه ورکې ما په هغې باندې بیا یو پروګرام هم کړو چې ګوره په بعضې ځینو کې داسې حوالې نه دي ورکول په کار د دې سره سړي زړه مات شي یو سړی وایي تا سره ما بد څه کړي دي چې ته ما سره داسې کې نور د قانون خبرې وي او د قانون خبرې د قانون د لارې خو د پولیس او د ولس ترمنځ ډېره لویه فاصله ده اعتماد به خالدو دپاره به ډېر وخت لګي پولیس ته په دې باندې کار وکړي د هغوی پولیسنګ چې کوم دی نو دې وخت کې پیل په نظر راځي څه وجه کیدی شي ولې د قام ځان ته نه رانږدې کوي قام د ځان نه روز تر روزه ولې لرې کوي او د قام خبره بغیر شفارس او پیسو ولې نه اورېدل کېږي دا یو ډېر لوی سوال دی جواب به ورکولي څوک پې ورکوي په سیاسیانو خو هم اعتماد ختم شو دغه سیاسیان وایي سیسټم خو صرف د خپل ځان لپاره بیا دغه سیسټم تابع کوي بیروکراټ چې کوم دی د دغه خلکو تابع شوي دي خالد خان بالکل همداسې ده بالکل همداسې ده د هغې پوسټینګ ټرانسفر چې کوم دی دا روان دی هم وایي تعالی ما به درته یو کیسه وکړم زمونږ هغه سړی اوس شهید شوی دی الله دې وبخي مړ شوی دی هغه ما ته خبره کوله لازم ماشوم وم هغه والد صاحب ته مې وویل یاره جي وي زمونږ د تاڼې دا دغه جوړ شوی ما ته وي هغه اسچور راته وي هغه تاڼهدار راته وي چې بی ستا نه ماله پلانکې ښه دی پلانکې وی چې په دې لاره ځي وي ما وي نو ما ته وي داسې ګوتې رازونیسي چې څلور چرګان به پټوم 2 ستا او 2 زما نو ستا په تش سلام او په دغه زما څه دا پکار دی زمونږ د معاشرې خلکو ته علما له پکار دی چې ورته ووایي چې بی د آخرت ورته ووایي چې بوی ګورې قبر هم شته ډېر خلک روان دي قبر ته رزق وعده الله پاک کړی وایي والله خیر الرازقین بهترین رزق ورکوونکي والا زیمه نو چې موږ به معاشره په دې سمیږي اسلامي اقدارو باندې باقي کو ته په کیپیټالیزم سودي نظام ته ځي نو دا بالکل نه ښه کېږي دې کې به روز تر روزه به ستا هوس زیاتېږي او دا مړښت نشته صحیح ډېره زیاته مننه کوم ګرانو کتونکو الله دې موږ کې مسلماني راولي او الله دې موږ کې اسلام راولي په نوم را کې مسلماني ده او د اسلامي اصولو باندې عمل نه کوو دغه وجه ده چې موږ د بدګمانۍ سره او د داسې قسمه حالاتو سره مخ شو انشاءالله په بل پروګرام کې بیا حاضرېږو